स्टार्ट जी مینوالو سلامونه او پیرزمنې یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یم. په څنګه چې په سوات کې انتخاباتو نړۍ روانه ده او څونه چې ورځې نږدې کېږي نو امره چې دی نو هغه جلسې جلوسونه دعوې او افواګانې هغه ګرمېږي. دلته چې دی نو زموږ تاسو سره خبره کړې وه چې کوشش به کوو هڅه به کوو چې د ورځې به یو 15 منټه 10 منټه دغه لپاره وباسو چې د دغه حلقو تجزیه چې دی نو تاسو ته درکوو. سره د خلکو موږ خلکو سره ملاویږو د هغوی چې کوم خیالات دي هغه به ستاسو سره شریک کوو او بیا د یو صحافي په حیث باندې به چې دی نو تجزیه وړاندې کوو. پرون چې دی نو 13 ورځ چې دی نو موږ د حلقه PK 5 چې دی نو د هغې هغه تجزیه پیش کړې وه. نن زه تاسو راولم د حلقه NA3 سوات 2 چې دا چې دی نو راول چې دی نو سوات کې چې دی نو تېر انتخاباتو کې 2 حلقې وې د قومي اسمبلۍ اوس چونکې آبادي سیوا شوي دی نو اوس به د 3 حلقې ورکړي دي یعنې NA2 NA3 او NA4. NA2 چې دی نو هغه پورته علاقه ده چې هغې نه بره کسان چې دي د بر سوات چې ورته وایي زیاتره هغه دي. بیا NA4 چې دی نو نرکښې د علاقه ده او NA3 چې دی نو دا د منګورې بابوزي حلقه ده او سره د بریکوټ څخه حصې دي او څه چې دی نو د منګلور او د دغه علاقو پورې ده. چارباغ چې دی نو بیا هغه د بره علاقو سره شامل شوي ده. لاول به تاسو ته معلومات درکړم چې NA3 چې ده دا ځکه مهمه ده او ځکه ما د دې چې دی نو انتخاب کړی چې دې کې چې دی نو د ډېر مهم کسان چې دی نو هغه انتخاب ته ولاړ دي. لومړی چې دی نو دې کې که موږ په الفابېټس باندې ووایو نو به تاسو ته لاول معلومات درکړم بیا به تبصره کوو. آفتاب شاهد چې دی نو دا آزاد امیدوار ولاړ دی د دې نه. بیا حجت الله صاحب چې دی هغه مولانا حجت الله هغه آزاد ولاړ دی چې د جمعیت علماء اسلام مهم غړی و او هغه ټکټ واخیستی شو او د دوی ولاړ دی. سلیم الرحمن د PTI نه ولاړ دی چې سابقه MNA دی او محبوب الرحمن زوی دی او دلته په دې علاقه کې یو اثر سود دی د باندې هم بحث کوو چې د بر سوات دی او ټکټ به د دې سوات ورکړی دی. بل چې دی نو شکیل احمد جیوی نظریاتي ګروپ نه دی ولاړ دی چې دا د جمعیت علماء اسلام یو ګروپ و او د هغې نه جدا شوي دي او د نظریاتي ګروپ ته د هغې ولاړ دی. شهریار امیرزیب چې دی د پاکستان پیپل پارټۍ نه ولاړ دی. شاهي خاندان سپوت دی غړی دی او چې نو ډېر خلک یې پېژني. عبدالکریم د ANP نه ولاړ دی چې د عوامي نیشنل ګوند غړی دی او موږ وایو چې تکړه سیاستدان دی او د لوکل سیاست نه کار شروع کړی دی او ډېر خلک یې د هغه متعلق دا وایي چې ډېر محنت کوي نن سبا لګیا دی. علي خان هم آزاد امیدوار دی چې دا د پخواني نظریاتي د PTI کارکونو اوس چې دی نو دلته آزاد ولاړ دی. ډېر خلک یې ځکه کاغذونه واپس کړي وو خو بهرحال د نوم چې دی نو په لیسټ کې شته. بیا چې دی نو مهم کس د اخر راځم چې میا محمد شهباز شریف د پاکستان مسلم لیگ صدر چې دې وخت کې دی هغه د دې حلقې نه ولاړ دی چې د پنجاب وزیر اعلی پاتې شوی دی او هر سړی پېژني خپل بیان باندې او خپل بیانیه باندې. راځو به د دې دغه تجزیه به تاسو ته کوو چې دلته کې مقابله کې څوک دي. زه بیا یو ځل وایم چې هغه تکرار کې به راځي چې آزاد امیدوارانو کې دې کې چې دی نو مولانا حجت الله داسې کس دی چې هغه ووټ اخیستی شي خو زما په نسبت باندې په آزادو امیدوارو کې دې ګټه نشي ترلاسه کولی. په چا باندې بدلېږي نو د هغوی د په لومړۍ کې بخښنه غواړم ځکه چې دلته کې چې کوم 4 پارټیانې دي مضبوطې پارټیانې دي او هغې چې دی نو کوم کاندیډیټ ورته ولې دي نو د هغې یو شاته محنت دی او هغې چې دی نو دلته کې چې دی نو د هغې تنظیمونه دي او هغه تنظیمونو تر سوري لاندې هغې ووټونه اخلي. راځو بحث به کوو په دغه باندې څنګه چې بحث کېږي چې دلته کې به مقابله چې دی نو هغه ډېره سخته ده. په دغه لحاظ سره سخته ده چې میا محمد شهباز شریف د پاکستان مسلم لیگ صدر دی ولاړ دی او مېلمه راوستلی دی او دا ټکټ یې ورته ورکړی دی یا دا ټکټ هغه باندې مجبوره شوی دی چې دلته کې دې انتخاب وکړي. خو دلته کې په هغه نیوکې دا کېږي چې موږ هر درېیم کس باندې ځو نو امام محمد شهباز شریف هغه کس دی چې کله سوات کې حالات خراب وو دا خلک د دې ځای نه په هجرت مجبوره شو په تکلیف کې وو نو د پنجاب حکومت په باندې بندیز لګول او دا کارت چې دی نو دا خلاف زیات استعمالېږي. بیا دلته د وړو چې کله بحران راغی نو د وړو پابندي هم په دې خلکو لګېدلي وو نو هغه هم چې دی نو پنجاب حکومت ته اشارې کوي. نو ډېر خلک هر درېیم کس دا وایي چې هغه تکلیف هغه وخت مونږ ته یاد دی چې مشکله ده چې دلته په آزاد مټ دله ووټ ورکړي. ورپسې چې دی نو سلیم الرحمن دی د PTI دی PTI خپل ووټ شته ووټ بینک یې شته خپل تنظیمي دی خو به هر حال هغه یو ځل بیا به زه وایم چې په حکومت کې راغلي وو نو حکومت کې چې راغلي وو نو د هغې هغه مقبولیت کې کمی راغلی دی. خو دلته څرګندونې دا کېږي چې په مرکز کې چې دی نو دا ځلې عمران خان را روان دی خامخا چې هغه ته لاره برابرېږي او ووټ وله ورکوي نو زیاتره خلک دا هڅې کوي چې سلیم الرحمن ته مونږ ووټ ورکړو او په قومي اسمبلۍ کې هغه ممبر شي او حکومت د هغې راشي نه به د دې ځای کې ښه کارونه وکړي.
ګو چې د سوات خلک چې دی نو لکوټې د هغه سره ناشنا دي او سلیم الرحمن چې دی د هغه دپاره لکوټې اجنبي ښکاري. بهرحال دا خپل ووټ شته ووټ بینک شته د مقابله کې بالکل شامل دی. بیا چې دی نو شهریار امیرزیب دی. شهریار امیرزیب د پاکستان پیپل پارټۍ نه ولاړ دی خو پاکستان پیپل پارټۍ چې دی نو هغه دلته کې مړه ده. د هغې هغه اثر رسوخ نشته، نه هغه تنظیمي ډانچه شته، نه د هغې دونه غټه جلسه دلته کې شوې ده، نه چې دی نو د هغې په واضحه اکثریت ښکاري. شهریار امیرزیب چې دی نو د هغه خپل ذاتي شخصیت شته. څنګه وړاندې ویلی شو د هغې چې دی نو والي سوات چې کوم ګارډ دی هغه کیش کوي او د هغه په والي سوات چې کوم خلک مین نو ټیک ته هغه به ووټ ورکړي. خو زه نه ګڼم چې هغه به ووټ به ورکړي چې کوم په تېر وختونو کې پي ټي آی له چا ورکړی دی یا په تېر وختونو کې چې ایم ایم ای له ورکړی و. شهریار امیرزیب په مقابله کې شامل دی او بالکل دی. عبدالکریم ایم ایل ای د ایم پي نه هغه چې دی نو هغه کانډیډیټ دی. ایم پي چې دی نو زه د په دې حواله سره وایم چې ایم پي یو ډېره زیاته پخوانۍ پارټي ده. د هغې چې کوم کارکونان دي د هغې تربیت ډېر ښه شوی دی. د هغې تنظیمونه چې دي ډېر مضبوط دي، که هغه ان وای او دی، که د هغې خپل تنظیمونه دي، که د هغې نور تنظیمونه دي. نو زه په دغه لحاظ سره د ایم پي چې کوم نظریاتي ووټ دی خو به د خامخا ځي. خو بیا چې دی نو عبدالکریم چې دی نو د هغه خپل په دغه یو څو علاقو باندې وډیګرام شو، بلوګرام شو، بیا د غرنګ لاندې علاقې شوې د هغه خانداني پس منظر هم دی او د دغه ځای خلک چې دی که هغه د نورو پارټو سره تعلق لري نو د هغه سره یې هم لوظ کړی دی چې موږ به دله ووټ درکوو. نو زه یم چې دی هم په مقابله کې شامل دی. زما په نسبت باندې د یو صحافي په حیث باندې 4 کسه چې دی په مقابله کې دي او ښه ټیک ټاک مقابله به کوي، سخته مقابله به کوي. هغې کې چې نو میا شهباز شریف دی، مثلا چې د پي ټي آی دی چې د هغه ټیک ټاک ووټ دی. شهریار امیرزیب په دې اړه باندې موږ به دې کې شاملو چې هغه ذاتي شخصیت دی، ذاتي ووټ کوي. که بالفرض که بل کس د پي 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 نه ولاړ دی نو زما خیال نه کېږي چې هغه به په اسانه ګټلې وای او مقابله کې شامل و. بیا چې دی نو عبدالکریم چې دی نو عبدالکریم ایم پي دی نو ایم پي یو ډېره ښه مضبوطه پارټي ده. ګو چې عبدالکریم د خلکو دپاره نوی دی په خاص ډېرو سیاسي هلو ځلو کې چې دی هغه خاص کر د میګوري خلک شو یا د بابوزي خلک شو چې کوم کته خلک د بریکوټ خلک دی نو هغې خلک یې پېژني. نو د دې 4 کسانو به کلکه ټیټ مقابله وي، زما په نسبت باندې خټه به مقابله وي او داسې څوک کوي چې شهباز شریف او په آزاد ووټ ورکړي نو زه د هغې سره اتفاق په دې وجه نه کوم چې خلکو کې تا وسوم یاد دي او کارت هغه استعمالوي. ها امیر مقام به چې دی نو هغه به حد الوسع کوشش کوي، اخره پورې به کوشش کوي. مولانا حجت الله چې کله آزاد ورتېدو نو د دغې پیده چې دی نو دا پي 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 ته ډایرکټ بخښنه غواړم دا ډایرکټ پي ټي آی ته ځي ځکه چې حجت الله چې دی هغه بغاوت کړی د خپلې پارټۍ نه د جمعیت علما اسلام ټیک ټاک ووټ و تېره پیره هغه ډېر ښه ووټ اخیستی و. حجت الله چې دی نو د هغه کورنۍ شخصیت هم داسې دی چې د هغه ټیک ټاک اثر دی. خو که دلته کې په کلاسیک ګراونډ کې یا بل ځای کې مولانا فضل الرحمن هغه اعلان وکړي چې تاسو به ووټ شهباز شریف له ورکوئ نو دلته به د هغه ووټران چې دی نو تقسیم شي، بعضې به چې دی نو بدزنه شي. نو هغه خلک به چې دی نو هغه ووټ به چا له ورکوي؟ هغه شهریار امیرزیب له ورکوي، هغه خلک به ووټ چې دی نو پي ټي آی له ورکوي، هغه خلک به ایم پي له ورکوي. نو دغه ووټ به چې دی نو تقسیم شي، دغه ځای ته لاړ شي او نقصان به چې دی نو شهباز شریف ته رسي. دغه د نننۍ تجزیه وه موږ وکړه، هڅه وکړې ده. کېدای شي دا ټیک هم نه وي، کېدای شي څوک سره متفق هم نه وي، کېدای شي حرف اخر نه وي. په سیاست کې هېڅ پته نه لګي. اخرنۍ 2 ورځې چې دي نو هغه هم دومره مهمه وي چې یکدم د انسان ذهن چینج کېږي چې کله بیلټ پیپر باندې سټیمپ لګوي هغه بیا چې دی نو هغه ټایم کې فیصله کوي چې زه چا له ووټ ورکړم او هغه خلک فیصله کوي چې خاموش ووټ کوي. کوم چې نظریاتي خلک دي هغه بالکل واضحه دي، هغه خپل کسان ووټ کوي. اخره کې دغه خبره صرف کوم په تلو کې چې دا پیره به صحیح پته ولګي چې د پارټۍ نظریاتي خلک کوم دی او خلکو په کومه پارټۍ باندې چې دی نو د هغې اعتماد دی. دې پیره به بالکل پیور ووټونه ورکولی کېږي، نه به کې چې دی نو د بدلون هوا شته، نه به کې چې دی نو د مذهب هغه هوا شته چې موږ د مذهب په نوم باندې ووټ ورکوو، د نظام بدل او نه به کې چې دی نو د امن لپاره امن راغلی دی بدامنۍ شته. نو دلته کې چې دی نو ووټ به هغه خلک ورکوي او هغه خلکو له به ورکوي چې چا ښه کار کړی دی او د هغه نیک نام وي. د الله په امان.